نو غزلمون صاحب اوس به راشو د کلام طرف ته، غزلو طرف ته، شعرونو طرف ته. نو تاسو زموږ دپاره، زموږ د مینهوالو دپاره، د بله ډیوه دپاره، د خپلو مینهوالو دپاره موږ دپاره څه تیار کړي؟ ډېر وخت په خبرو خراب نه کړم او شعرونه به ووایم چې سپوږمۍ ولاړه ستوري ګوري زما زړه ماتېږي. سپوږمۍ ولاړه ستوري ګوري زما زړه ماتېږي، په هیڅ صورت کې ستا د تلو اراده نه ماتېږي. سپوږمۍ ولاړه ستوري ګوري زما زړه ماتېږي، په هیڅ صورت کې ستا د تلو اراده نه ماتېږي. او له سترګو مالګې وروم په پرهرونو باندې، له سترګو مالګې وروم په پرهرونو باندې، نه مې نور توان شته او نه ملا د بېلتانه ماتېږي. مننه. او شعر دی چې ما ویل زړه مې ماتوي په شیشه وکړه ګزار. دا شعر دی په خصوصي توګه اسدالله هجران صاحب ته ډالۍ چې ما ویل زړه مې ماتوي په شیشه وکړه ګزار. دی ویل نه په اړولي جواب ښه ماتېږي. ما ویل مننه، ما ویل زړه مې ماتوي په شیشه وکړه ګزار. دی ویل نه په اړولي جواب ښه ماتېږي. او لار د کوفې ده او زه خوی حسیني هم لرمه، لار د کوفې ده او زه خوی حسیني هم لرمه، زه ښه پوهېږم چې زما تندې په څه ماتېږي. او شعر دی چې زما د زړه درانه بوجونه ستا شدید انتظار، زما د زړه درانه بوجونه ستا شدید انتظار، په دیوال نه خیجم املا د دیواله ماتېږي. مننه. زما د زړه درانه بوجونه ستا شدید انتظار، په دیوال نه خیجم املا د دیواله ماتېږي. او غزل ښکاري د کم ظرفو درته کېناستلې، غزل ښکاري د کم ظرفو درته کېناستلې، چې اوښکې ډلې ډلې ستا په ګریوانه ماتېږي. مننه. څو شعرونه نور دي، څو شعرونه نور دي چې ودونو له هم زما د یارانو، چې ودونو له هم زما د یارانو، نو هارونه ورله نه وړمه کتاب وړم. او په کم عمر کې درون بار تر خپل مکتبه، په کم عمر کې درون بار تر خپل مکتبه، شل کتاب هر سحر پردی نصاب وړم. په کم عمر کې درون بار تر خپل مکتبه، شل کتاب هر سحر پردی نصاب وړم. او خلک وایي غزل څه وړي د یار خواته، خلک وایي غزل څه وړي د یار خواته، څه خبر دي چې په سترګو کې ګلاب وړم. او څه شعرونه دي، خلک وایي غزل څه وړي د یار خواته، څه خبر دي چې په سترګو کې ګلاب وړم. ډېر زبردست چې شعرونه دي چې زر کې ستا نزاکتونه دي سیوا شي، زر کې ستا نزاکتونه دي سیوا شي، زما زخم دی اور واخلي چې رڼا شي. او شعر دی چې دانن شپه دی د وجود د ضرورت شي، که ته نه راځې نو ستا بدن دی راشي. او شعر دی چې ته د جنگ کاروبار بیا هم جاري غواړي. هجران صاحب ته د جنگ کاروبار بیا هم جاري غواړي، که دا کاڼي بوټي هم درته ګویا شي. ته د جنگ کاروبار بیا هم جاري غواړي، که دا کاڼي بوټي هم درته ګویا شوې. د افغان جنگ کې د ګردې نړۍ لاس دی، د افغان جنگ کې د ګردې نړۍ لاس دی. دا قصه درته کوم خو چې سبا شي. ډېر ښه دی، ډېر ښه دی. د افغان جنگ کې د ګردې نړۍ لاس دی. دا قصه درته کوم خو چې سبا شي، او چې غزل دی په مخ لیکمه تیاره شي، چې ستا زلفې سمومه نو هوا شي. چې غزل دی په مخ لیکمه تیاره شي، چې ستا زلفې سمومه نو هوا شي. او زه ښکلو په سیاسي هم سنم خرابېدم، زه ښکلو په سیاسي هم سنم خرابېدم، خو تا پسې جانانه بل رقم خرابېدم. ډېر زبردست. او شعر دی چې څومره مې خپل غم غلطاوه لا زیاتېده،
چې څومره پاتڼ کې تاوېدم خرابېدم ډېر زبردست. او زما دپاره نه و د شرابو تکلف زما دپاره نه و د شرابو تکلف زه ستا د لاس په شنیو چایو هم خرابېدم. او شعر دی چې څو پیغلو اندامونه خرڅول په دې سړک او زه به پوهنتون ته تلم راتلم خرابېدم. په ما یوه سرخي د اخبار نه مردارېده زه څومره په دې خاوره قتلېدم خرابېدم. او ما نه کتل د مینې په باب فلم ډرامه غزله یاره زه به ورته سم خرابېدم. او شعرونه دي نور شعرونه واوره چې زړه لکه شمه څنګه یو سمه تر شا درپسې ته زلفې مه سپړه چې نه درځي هوا درپسې د مایوسۍ څپو د تا نه دومره لرې یوړم ته راسره یې او بیا هم کوم ژړا درپسې او خپلې ایرې مې هم درباد کړي د علم د سره خپلې ایرې مې هم درباد کړي د علم دا سرمایه و او دا هم دې وي وړیا درپسې. او شعر دی چې تڼاکې پښې مې ستا د کلي په کوڅو کې پاتې تڼاکې خپې مې ستا د کلي په کوڅو کې پاتې زخمي سینه ده دا به ووښمه بیا درپسې. او په بیروخۍ دې مقدس احتجاج داسې کوم په بیروخۍ دې مقدس احتجاج داسې کوم چې تا تڼ کوي او زه نه کوم لا درپسې. او شعر دی چې غزله واړه مینان دي زاهدان صاحبان خو د تهمت له ډاره نه کوي ژړا درپسې. غزله واړه مینان دي زاهدان صاحبان خو د تهمت له ډاره نه کوي ژړا درپسې. او څه شعرونه نور هم دي چې نه غلیم مات دی نه په سرو وینو د رنګه توره نه غنیم مات دی او نه په سرو وینو د رنګه توره بیا نو تا څنګه ماته راوړله له جنګه توره. او زه سراسر ښکلې وطن ښکلې موسم هم ښکلې خو زما غاړې ته زوړنده د بدرنګه توره زه سراسر ښکلې وطن ښکلې موسم هم ښکلې خو زما غاړې ته زوړنده د بدرنګه توره. او زرکي زه ستا په ښایست هېڅ تبصره نه کومه خو په خولګۍ کې دې سنباله ایښې زنګه توره. مننه. زرکي زه ستا په ښایست هېڅ تبصره نه کومه خو په خولګۍ کې دې سنباله ایښې زنګه توره. او زه به دروړمه د قلم تیر خونکاره څوکه ته که راوړې نو ځان سره راوړه پیرنګه توره. او غزله څه په هنر ووایي د جنګ په ځایل غزله څه په هنر ووایي د جنګ په ځایل نه وایي دا چې غورځئ دي له ګړنګه توره. غزله څه په هنر ووایي د جنګ په ځایل نه وایي دا چې غورځئ دي له ګړنګه توره. او څه شعرونه نور دي په لاس کې زړه وړمه په سترګو کې دنیا راوړمه د خپل قامت په اوږو ساندې ساندې سا راوړمه. او اوس به یو څو چغې په بندو دروازو وخم بیا که فرهاد شومه دا غرونه به په شا راوړمه. اوس به یو څو چغې په بندو دروازو وخم بیا که فرهاد شومه دا غرونه به په شا راوړمه. او د ښکلو ښاره نازنین وسې رنګ وهلې د ښکلو ښاره نازنین واسې رنګ وهلې ګنې زه زړه صفا لارې اشتها راوړمه. د ښکلو ښاره نازنین واسې رنګ وهلې ګنې زه زړه صفا لارې اشتها راوړمه. د ژوند خبره ده له زن یار بشر نیسمه. هجران شعر واوره د ژوند خبره ده له زن یار بشر نیسمه نه توره وړمه او نه سر د اژدها راوړمه. د ژوند خبره ده له زن یار بشر نیسمه نه توره وړمه او نه سر د اژدها راوړمه. او څو دانې اوښکې د غزل په تماشبینو ویشم زه دغه درد د څو لفظونو په رضا راوړم. څه ووایم غزل مومند هم واورېدو امید لرم چې خوښ خو 100% خوښ دی خو د زموږ دا ساده باده پروګرام به ستاسو ډېر خوښېږي.
ماښام دی او ځانونه هم شوي دي. کیمرامین اسدالله جران سره عربستان مومن غواړي له تاسو نه اجازت. فی امان الله.